Assalamu alaikum au fakhair raglai. Once again, welcome to the class. Bismillahir Rahmanir Rahim. Show me your passport. Show me your passport. Madakpal passport wakhaya. Show me your passport. Madakpal passport wakhaya. Show me your passport. Madakpal passport wakhaya. Any question? Any question? Sa sawal shta? Any question سا سوال شته مونږ چاته وایو چې ته څه سوال لري یا څه سوال دې شته داسې به په انګلیش کې وایو any question سا سوال شته We all are ready. We all are ready. مونږ ټول تیار یو. We all are ready. مونږ ټول تیار یو. تاسو چرته ځئ په چکر باندې تاسو نه څوک تپوس وکړي چې تاسو تیار یې تاسو ورته وایئ We all are ready. مونږ ټول تیار یو. Where is your passport? Where is your passport? ستاسو پاسپورت چیرته دی Where is your passport? ستاسو پاسپورت چیرته دی Where is your passport? ستاسو پاسپورت چیرته دی Don't mind غلط مګڼه Don't mind غلط مګڼه مونږ چاته وایو دا خبره غلطه مګڼه مونږ ورته داسې وایو Don't mind غلط مګڼه Don't mind غلط مګڼه Are you ready? Are you ready? تاسو تیار یې مونږ چا نه تپوس کوو چې تاسو تیار یې داسې به په انګلیش کې کوو Are you ready? Are you ready? تاسو تیار یې Are you ready? تاسو تیار یې Yes, I'm ready. Yes, I'm ready. تاسو به داسې بیا وایئ چې او زه تیار یم Yes, I'm ready. او زه تیار یم Yes, I'm ready. او زه تیار یم Yes, I'm ready. What can I do for you? What can I do for you? زه ستاسو دپاره څه کولی شم What can I do for you? زه ستاسو دپاره څه کولی شم What can I do for you? زه ستاسو دپاره څه کولی شم What can I do for you? I hope زما امید دی I hope زما امید دی چې ته به پوهه شوې I hope you understand زما امید دی ته پوهه شوې I hope you understand زما امید دی چې ته پوهه شوې I hope زما امید دی I hope I will remember you I will remember you زه به تاسو یاد کړم I'll remember you زه به تاسو یاد کړم I'll remember you زه به تاسو یاد کړم تاسو چېرته ځئ ملګري ته وایئ چې زه به تاسو پکې یاد کړم تاسو ورته داسې وایئ I'll remember you I'll remember you You will do so You will do so تاسو به داسې وکړئ You will do so تاسو به داسې وکړئ مونږ چاته وایو چې تاسو به داسې وکړئ په انګلیش کې به داسې وایو You will do so تاسو به داسې وکړئ You will do so What does it matter? What does it matter? څه مسله ده What does it matter? څه مسله ده مونږ چا نه تپوس کوو څه مسله ده په انګلیش کې داسې کوو What does it matter? What does it matter? Bring it Bring it دا راوړه Bring it دا راوړه مونږ چاته وایو که نه چې دا راوړه مونږ په انګلیش کې ورته داسې وایو Bring it Bring it دا راوړه Bring it Bring it دا راوړه You seem well You seem well تاسو ښه ښکارئ You seem well تاسو ښه ښکارئ مونږ چاته وایو تاسو ښه ښکارئ په انګلیش کې داسې وایو You seem well تاسو ښه ښکارئ You seem well You seem well تاسو ښه ښکارئ Have a nice day Have a nice day ښه ورځ ولرئ Have a nice day ښه ورځ ولرئ مونږ چاته وایو که نه چې ورځ دې په خیر یا ښه ورځ ولرئ که نه نو مونږ په انګلیش کې داسې وایو Have a nice day Have a nice day ښه ورځ ولرئ Have a nice day ښه ورځ ولرئ مونږه مطلب چاته داسې وایو که نه چې الله دې تاسو له ښه ورځ درکړي مونږ داسې وایو Have a nice day Where is the hospital? Where is the hospital? هسپتال چرته دی مونږ یو ځای ته لاړ شو مونږ ته هسپتال نه وي معلوم مونږ په انګلیش کې د چا نه تپوس کوو داسې به کوو Where is the hospital? هسپتال چرته دی Where is the hospital? I'm on the way
I'm on the way. زه په لاره کې یم. تاسو کال وکړي که نه، تاسو ورته وایي زه په لاره کې یم. په انګلیش کې داسې وایي I am on the way. زه په لاره کې یم. I am on the way. It's expensive. It's expensive. دا ګران دی. It's expensive. دا ګران دی. مونږ بازار ته لاړ شو، یو څه یو خوښ شي، مونږ دکاندار ته وایو دا په څو دی، هغه راته وایي چې دا په دو دی، مونږ ورته وایو دا ګران دی. It's expensive. It's cheap. It's cheap. دا ارزان دی. بیا ستاسو یو څیز خوښ شي په بازار کې، تاسو دکاندار ته وایي چې دا په څو دی، هغه درته وایي چې په دې دی، تاسو ورته وایي چې It's cheap. دا ارزان دی. ماشاءالله قیمت یې ښه دی. It's cheap. دا ارزان دی. I saw snake. I saw snake. ما مار ولیدلو. I saw snake. ما مار ولیدلو. تاسو اسی چرته لاړ شئ که نه، یا یو ځای کې تاسو مار وینئ، تاسو وایئ په انګلیش کې I saw snake. ما مار ولیدلو.